السلام علیکم ملګرو، زم تاسو ورو تاسو ملګری جنید خان. ډیر افسوس سره دا ویډیو جوړوم، یا دا ویډیو لا کمپلیټ وګورئ. د سایل دا ویډیو کې تاسو لخکاری دا شام کې جی د شام فوج دی او زمون تبلیغیان ورونو سره مسلمانانو سره زیاتې کوي. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سنت چې کوم د ګیره مبارکه تراکا کې ټول وخته ته د ګیره وخته ټول په لاسونو کې راو وخل. تاسو له دې ویډیو کې ښکاری نو ډیر د افسوس مقام دی. یار مسلمان سره هر ځای کې ظلم کیږي، مسلمان هر ځای کې د ظلم شکار دی او دا ټول ملکونه عیسایان او د يهوديان ټول را یوځای شوي د یو مسلمان د ختمولو لپاره ټول یو غټ پلانینګ روان دی، یو غټ سازش روان دی. دا زمونږ هغه غرونه دي چې دای په د دنیا ګډ ګډ له تبلیغ رسای کل ته خطر وی کار سی د ساوث افریقي ځنګلو لدی دین رسول د ساوث افریقي ځنګلو لدی د خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم نوم د الله پاک نوم دی د ساوث افریقي ځنګلو پورې رسول دی. هر ځای لدی زی کدی لک پکې خطر هم وي، دی بغیر د خطرې نه بغیر د یری نه دی هر ځای ځان رسي. دا هغه خلک چې د خپل ټول ژوند وقف کړي تبلیغ د پاره، کله یو ملکی ګرځي د الله پاک د دین خوري، کله بل ملکی ګرځي د الله پاک دین خوري، کله چا پسې لارو کوسو کې ګرځي سره پاره زموږ د فائدې د پاره د دغه خلکو فائدې د پاره چې د الله پاک طرف ته راوړي او مسلمانانو کې ذکر قیامت پر ورځ به دا خلک وای چې تاسو له پته و چې اسلام سچا مذهب دی او الله پاک چې کوم دی د دنیا ولا پیداوار چې کوم دی ټول الله پاک کړی دی. نو تاسو ولې موږ مسلمانانو دا هغه خلک دي چې دوی به قیامت پر ورځ موږ دا ګیله کوي چې تاسو له پته و چې اسلام یو سچا مذهب دی او تاسو بیا موږ نه مسلمانانو. او تاسو کته د ویډیو کې چې څومره ظلم ورسره کوي تبلیغیان ورونو سره ګیره ته راخ کا په گاډي کې واچول سره ورله خوب کو، مطلب دا به د ګیر کړي وي، نور به وسره څومره ظلمونه کړي وي. خو په دې ویډیو کې نه دی ریکارډ شوی، دا خو دا لږ ته ویډیو ریکارډ شوی و. تاسو کتل چې ډیر د افسوس مقام دی. یار ډیر زیات خفه شوم په دې باندې او تاسو هم دا ویډیو شیر کړئ چې دا ورسېږي هغه چارواکو خلکو له چې چا لاس کې اختیار دی، چا لاس کې کله چا لاس کې اختیار وي مخه د مسلمان په سر نو درېږي، کله چا لاس کې اختیار وي د مسلمان سایډ نه اخلي. یونایټډ نیشن تاسو ګورئ انساني حقوق ولا څومره ارګنایزیشن دی په دې دنیا کې، ای صرف د يهوديانو سایډ اخلي، ای صرف د عیسایانو سایډ اخلي، ای صرف د غیر مذهبو سایډ اخلي. د مسلمان د لپاره دغه انساني حقوق چې څومره ارګنایزیشن دي د تر اوسه مسلمان د لپاره داسې دغه نه دی کړی، داسې غټه خېګړه نه ده کړې چې وګوري يهوديان به سپورټ کوي، چې وګوري عیسایان به سپورټ کوي. دغلته دی له انساني مذهب حقوق رعایت شي، دغلته دی له د انسان حقوق رعایت شي. او چې کوم ځای کې په مسلمان ظلم کوي، کوم ځای کې مسلمان عدالي، کوم ځای کې په مسلمان باندې مختلف قسم ظلمونه کوي، قتلېږي، نو الته دا یونایټډ نیشن والا شو یا دا څومره حقوق په عمل کېدو ولا ادارې دي په دې ټوله دنیا کې. دغلته کې بیا دی ودوي، دغلته کې دی بیا سوچ او عقل کار نه کوي. صرف مسلمان د پاره دا خلک تکړه دي. دا ټول موږ ټول مسلمانانو له پکار دي، څومره مسلمان کنټري په دنیا کې پیله خدای خپل کې اتفاق نشته. کچره دا ټول مسلمانان را یوځای شو د دنیا یو طاقت موږ له شکست نشي راکولای، موږ سره د الله پاک مدد دی. خو افسوس دی چې دا چې مسلمان کې اتفاق نشته. تاسو ګورئ زموږ نیبر کنټري ګورئ، افغانستان وګورئ، مسلمانه کنټري ده، خو اکثر د پاکستان او د افغانستان خپل کې نه لګي. نور داس نور ملکونه وګورئ چې مسلمان وي، سعودي عرب له وګورئ، دوبۍ له وګورئ، چې انډیا سعودي عرب او دوبۍ وګورئ چې امریکا سره درېږي خو پاکستان سره نه درېږي. داسې دین علاوه صرف یو ترکی ده چې پاکستان سره کلکه ولاړه ده، او داسې نور ډېر ملکونه دي. ترکی خو یو واحد ملک دی چې هر مسلمان ملک سره ښېګړه کوي، هر مسلمان ملک له لاس ورکوي. او داسې ډېر اسلامي ملکونه دي چې مسلمان ملک له لاس نه ورکوي، همدغه د یهودیانو غلامان دي. دا په څه وجه دا نه اتفاقي ده، او چې څومره د مسلمان نه اتفاقي راځي همدغه خلک به موږ له شکست راکوي. انشاءالله دا الله پاک په مدد موږ سره وي ټول عمر. انشاءالله دا خلک به موږ له شکست نه راکوي. خو موږ مسلمانانو له پکار دي چې اتفاق وسیږو. دا یو شاړ غونډه ویډیو و، افسوسناکه ویډیو و. تاسو سره ما شیر کوم، امید لرم ویډیو به تاسو خوښ شي. نور ویډیوز کتو را پر جنید خان افیشل چینل او پیج لایک کړئ، ډیر زیاته مهرباني کمنټ وکړئ. والسلام.